السلام علیکم مینوالو د سخت ظلم شوی دی په شانګلا کې یو پلار او درې بچی ډېر د سخت بې دردۍ سره شیطان شوي دي چې دغه ظالمان دې زر ته زره ونیولی شي او دغه ظالمانو ته دې دردناکه سزا ورکړل شي. مینوالو دوی څنګه شهیدان کړل ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. زموږ دا ویډیو د سره تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پورې معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وه چینل هم نوي سبسکرایب کړه مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ خو اتیو ساده ټلۍ نشان وخه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو دا واقعه په شانګله کې مخې ته راغلې ده چې یو پلار او درې بچي چار ډېر د سخت بې دردۍ سره شهیدان کړي دي او بیا د شانګلې د عوامو عمده کار غوښتنه ده او ویلې کېږي ویلې دي دغه عوامو چې دی دغه کورنۍ ته دې انصاف میلاو شي او دغه ظالمان دې ونیولی شي او دوی ته دې ښه دردناکه سزا ورکړل شي. د شانګلې ټول پښتانه څنګ په څنګ ولاړ دي چې دغه کورنۍ ته دې انصاف میلاو شي او دغه ظالمان دې ونیولی شي او دوی ته دې د ټولې نه ښه غټه سزا ورکړل شي. الله دې د دغه کورنۍ والا ته دې د زړه صبر ورکړي او د شهیدانو ته دې الله تعالی په جنت کې ښه غټ مقام ورکړي. مینوالو زموږ د سارا نننۍ معلومات ته د دې پورې د نوي معلومات لپاره د سارا زموږ د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ خو هغې سره د ټلۍ نشان وخه چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.